کامران اکمل یو ځل بیا د بابر اعظم مخالفت کو. کامران اکمل وایي چې بابر اعظم د T20 ټیم نه بهر کوي، خو دا ځلې بابر اعظم سره سلمان علي هغه هم یاد کړی دی. کامران اکمل په دې خبره باندې ډېر د تنقید ښکار هم جوړ شوی دی. ډیټیل سره په خبره کوو، ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. کامران اکمل ویلي دی چې زه PCB له په دواړو لاسو باندې مینت کوم، زه PCB له دواړو لاسونه نیسم چې T20 ورلډ کپ نه مخکې بابر اعظم او سلمان علي هغه د T20 ټیم نه ډراپ کړي او یو ښه ټیم T20 ورلډ کپ دپاره تیار کړي. بابر اعظم او سلمان علي هغه دواړه د ون ډے او ټیسټ دپاره ښه کلاړیان دي، خو T20 ته دواړه سیټ نه دي. T20 نه دواړه ډراپ کول پکار دي او نوجوان ټیلنټ ته موقع په T20 کې ورکول پکار دي. سلمان علي او بابر اعظم دواړه د T20 ټیم نه ډراپ کوي. تاسو دا چا ویلي دي؟ دا کامران اکمل پاکستان کرکټ بورډ ته ویلي چې په دواړو لاسو تاسو لازم مینت کوم چې تاسو دا دواړه د T20 ټیم نه ډراپ کوي. جی خدي خبر کولو نه پس دې بیان جاری کولو نه پس په کامران اکمل باندې شدید تنقید جوړ وشو. په دې وجه باندې چې کم د بابر اعظم فینو ایوبي چې کامران اکمل ته چې تاسو څومره میچونه پاکستان ته ګټلي، ته هم په T20 کې د پاکستان ټیم ریپرزینټ کړی دی، په ون ډے کې دیم ریپرزینټ کړی دی، په ټیسټ کې دیم ریپرزینټ کړی دی. تا په کم فارمیټ کې کارنامه کړی دا، تا په کم فارمیټ کې پاکستان ته میچونه ګټلي، ته هم خپل پرفارمنس موږ ته وښایه کنه. نو په دې باندې په کامران اکمل باندې غټ تنقید شوی دی. او کچری اوورال موږ د کامران اکمل ریکارډ وګورو ایز ا وکټ کیپر بیټسمن، نو ټولو نه ورس ریکارډ چې کم دی د پاکستان په وکټ کیپر بیټسمنانو کې زما په خیاله به د کامران اکمل وي. کامران اکمل نه مخکې چې څومره هم د پاکستان وکټ کیپر بیټسمنان تیر شوي لکه معین خان شو، راشد لطیف شو، رضوان شو، رضوان نه علاوه کچری بل داسې وکټ کیپر راغلی وي چې لانګ ټایم دپاره یو میچ دوه نه چې ډېر ټایم دپاره هغه د پاکستان وکټ کیپینګ کړي وي. نو د ټولو نه بدترین ریکارډ چې کوم دی هغه د کامران اکمل دی. کامران اکمل ډېر زیات کیچونه به ډراپ کول، ډېر زیات سټمپس د ده نه مس شوي دي چې مطلب د کیچینګ ډراپینګ چې کم پرسنټیج دی هغه انتهایی سیوا دی. او زیات کیچونه چې د ډراپ کړي د هغې په وجه پاکستان میچز هم بایلي دي او زیات کیچز د شعیب اختر په بال باندې ډراپ کړي دي. د شعیب اختر په بالینګ کې د ډېرې زیاتې چوکې هم شاله پرېښودې دي چې شعیب اختر به د له ډېر زیات غوسه و. په مختلف شوګانو کې به تاسو د ده حوالې سره د شعیب اختر بیانات هم اورېدلي. دا خبره هم ډیره زیاته مخکې وایرل شوې وه چې شعیب اختر کامران اکمل په ډریسنګ روم کې جګړې ورسره کړې ده، وهلې هم ده چې ته کیچونه ولې نه نیسې. نو ټول نه ورس وکټ کیپر چې د پاکستان په تاریخ کې تیر شوی دی هغه کامران اکمل دی. ریکارډ ورپسې چیک کوي ریکارډ. نو اوس ما کامران اکمل راپاسي او هغه وایي چې بابر اعظم تاسو د ټیم نه ډراپ کوي. سلمان علي هغه کچرې تاسو په T20 کې ریکارډ وګورئ نو انتهایی خراب ریکارډ دی سلمان علي هغه. خو بابر اعظم په T20 کې سټرایک ریټ هم سیوا دی اور میچ هم سیوا دي، خو د هغه چې کم ایوریج دی یا د هغه چې کم ټوټل سکورز دي یا هغه ګوره بل ریکارډ په T20 کې جوړ کو چې موسټ 50s په T20 انټرنیشنل کې 38 50 شوې د بابر اعظم چې 38 د ویرات کوهلی هم دي، 36 د روهت شرما دي، 32 داسې د فخر زمان دي که د یو بل کلاړي دي. نو محمد رضوان نه سوري بابر اعظم ډېر زیات ریکارډ دي په T20 فارمیټ کې. منم هغه سټرایک ریټ ایشوز به وي خو بابر اعظم یو داسې کلاړي دی چې ته د یو فارمیټ نه هم نشي ډراپ کولی. تاسو ریسنټلی د پاکستان ټیم نه بابر اعظم ډراپ و د هغې په ایشیا کپ کې تاسو کتو چې د پاکستان ټیم چې یو ځل به قطار شروع شو بیا په قطار لګېدلی و. اینکر کلاړي و نه د پاکستان ټیم کې ډېر زیات په انډر پریشر شو د پاکستان بیټینګ لاین اپ. خیر په ایشیا کپ کې کم کې چې اوس بابر اعظم ډراپ و آی کې زیات سکور پاکستان دپاره صاحبزاده فرحان کړی. که چېرې صاحبزاده فرحان هم فلاپ شوی نو پاکستان به ډېر بدترین میچونه بایللي وو د انډیا خلاف یا د نورو ټیمانو خلاف. د انډیا خلاف یې خو الریډي بایللي دي. نو دا د کامران اکمل بیان و. کامران اکمل وایي چې بابر او سلمان علي هغه دواړه د T20 ټیم نه بهر کوي. ستاسو دې حوالې سره څه رایه ده؟ خپله قیمتي رایه موږ سره په کمنټ کې ضرور شریکه کوئ.